تازه په پاکستان خطرناک څپر روانه ده. سلام ستړي نشئ، زموږ سټار پریس چینل ته خراغلاس ملګرو. دا چې کومه خطرناک څپه ده که غواړئ پوه شئ ویډیو تر اخره را سره وګورئ، او که تاسو زموږ چینل کې نوی یاست نو مهرباني وکړئ د ویډیو کتو نه مخکې زموږ چینل سبسکرایب کړئ. شیخ رشید پر پاکستان د ترهګریزو بریدونو خطرناک څپه روانه ده. د پاکستان د کورنیو چارو وزیر شیخ رشید ویلي وروستیو حالاتو ته په کتو اټکل دا کیږي چې په پاکستان کې په پکور دننه یو شمیر ترهګرې ډلې نور هم قوت پیدا کړي او ښایي په امن ځایونو کې هم داخلي جګړې زور واخلي. نوموړی په دې وروستیو کې په یو شمیر سرحدي سیمو کې د پاکستان د پوځ خلاف تیزه شوې جګړې ته په اشارې ویلي چې وسله والې ډلې اوس دومره زړورې شوې چې آن د پاکستان ډېر مهم امن ځایونه هم په نښه کولی شي. رشید زیاته کړې چې د پاکستان حکومت باید په دې تړاو جدي اقدامات وکړي، او که د رامنځته شوې ستونزې غم ونه خوړل شي ښایي پاکستان به په یوې اوږدې کورنۍ جګړې کې ښکیل شي. وزیر رشید یاده کړې څرګندونې داسې مهال کوي چې په اوس وخت کې په شمالي او جنوبي وزیرستان، خیبر پختونخوا او بلوچستان کې د پاکستاني پوځیانو خلاف د وسله والو ډلو جګړې تر بل هر وخت ډېر شدت موندلی دی. ملګرو دا وه زموږ چمتو شوې ویډیو. د لا ښکلې ویډیوګانو لپاره زموږ سټار پریس چینل سره اوسئ. تر بلې ویډیو ښې چارې.